أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله تفصيل مخ كتير شو قل دا لام ساکین دے نو لام با ساکین کہیں قل قل هو الله ها چی دا دی آواز دا سنین رو بسی هو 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 الله او دا اللہ نم چی دے دی نمخ کی زور دے دوست ما قائدہ کی یلو چی حر کرد دا اللہ نم نمخ کی حر بانی زور راشی یا پیش راشی دا اللہ نم بردک وی لکی گی پور بوی لکی گی نو هو الله هو الله کی جب برا تارو تبیسی اور دا اللہ نم پور اوائے هو الله اور بیا اللہ نم دا پاسا ولال زور دے نو دیکھ یہ والی مقدار مد وقت دا راکا گئی قل هو الله احد احد حاچ دا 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 کی گی دا مری دا میزنا احد دا ہا دا یو دا چشمو والا ہا او بلا دا ہا دا نو دی میز کی فرق دے دا حاچ دا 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 مری دا اول سر نا دا کی گی اور دا حاچ دا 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 مری دا میزنا دا کی گی نو دی کی فرق کوئی کلی چی تلاوت کوئی نو دا ہا او دا ہا دی دونو کی فرق کوئی قل هو الله احد الله الصمد گورا چی وس تاسو پا دی وقف نکوئی او دا احد چی دے دا دی اللہ نم سیوزے کوئی تاسو تما پا قائدہ کی قائدہ ویلی وا دی دا وی نون قطنی گورا دا چی دے قائدہ دا چی حرکل تنوین نباد حمزه راشي او غمزه وسلی چې په وسر کې غورځيږي ختميږي او دا غینه بعد لفظ کمه غو ساکین دراشي دلته به ورکوټ نون پیدا شي او نون له وزیر ورکل شي او دا حمزه به ختم شي او نون به د لام سره وتړل شي نو بیا به دغه شنو ویل کیږي قل هو الله احد الله الصمد ولا بدل به یو پیښو ویل شي او نون له وزیر ورکل شي او د الله د نوم سره یو ځای شي قل هو الله احد الله الصمد بیا بد اللہ نم باری کو زکه چی نون منی زیر دے او کوم پر قل هو الله احد بنی وقف کو بیا بد اللہ نم دکو یو الله الصمد الله الله ګور اللہ نم مخی همزه منی زور دے نو دی اللہ نم دکو یو او پلام بنی بچ دے ولال زور دے نو پر کی مد وکي الله الصمد هو الصمد صاد بد کو زکه صاد د دکو حروف نه دے او دی کی بیا مد دی کی قلقله ده زکه چی دال ساکین شو د وقف د وجینه لم یلیدو لم کی چدی شونډی بند کی او بیا بیرته زر کولاو کی لم یلیدو او یلیدو دال کی قلقله زکه دال ساکین دی ولم یولدو په لم کی اظهار شفوی دی سره اظهار شفوی زکه میم ساکین رو سنه باشته او نه میم شته نو په دې کی اظهار شفوی شو او ولم په دې هم اظهار شفوی دی زکه چې دا میم ساکین رو سنه باشته او نه میم شته دا قاعده ما په ذکر کړی په قاعده کې نو کچا قاعده صحیح ویلی والته درسونو کې مکمل ناس چې باغه وس پدی قاعده باندې پویږي ولم کې هم اظهار شفوی دی یو کې چې دی وای مدده زکه اوس ساکن مخ کې یا باندې پیش نو پدی کې مد وکي ولم یو راکا گئی یو لدو ولم یو لدو خا ولم یو کې وای مدده زکه اوس ساکن مخ کې پیش دی ولم یو لدو لد کی چدی قلقله زکه لاس دال ساکین دی ولم کی هم اظهار شفوی دی زکه لا میم نوسته نه میم شته او نه باشته دی ولم یکل له ګوره هو کی چدی پر ها باندې او پر ولم یکل له کل له ګوره نو ساکین رو سلام راغله تاسو ته ما قاعده ویل چې حروف یرملون کی ادغام کی ګوره کی ادغام وشو خو بغیر د غنینه زکه چی لام د نو ساکین رو سلام راغله ولم یکل له او هو کی چدی الٹا پیش دی نو پدې کې مد وکي دا راکا گئی دسی ولم یکل له یو الف مقدار ولم یکل له کفوا احد کفوا بعضی خلک کوي کفوا احد نو کفوا احد غلط دی کفوا کاف باندې پیش دی کو پا فیش فو واو دو زبر ون کفوا کفوا احد او دل کی قلقله ده ولم يكن له كفوا احد غلطته ولم يكن له كفوا احد ولم يكن له كفوا احد
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، قل هو الله أحد، الله الصمد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد، هو الله أحد. هاتي دا أول لي هاتي كما دا دي أواز دا سنين راو بسي. هو الله أول لا نمرك وي. هو الله أحد، الله الصمد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يو مد بديكي دراكا كي، ولم يولد لد دال ساكن دي قلقلا بك وكي، ولم يكن له كفوا أحد. ولم كي زهر دي يكن له هو كي ولتا پیش دي دراكا كي، ولم يكن له كفوا أحد. كفوا غلطة، كفوا غلطة، كفوا كافش فو كافش كو فافش فو كفو واو دو زبر ون كفوا أحد. أو بديك بلا قاعدة إظهار دي زكاة نون نروستا همزرا غلا تاوست ما يرجى حركة نون ساكين أو تنوين نروستا حروف حلق رشي همزها عينها أو غينها نالتا بإظهار كيجي دلتا هم تنوين نروستا همزرا غلا نكفوا أحد إظهار بكي وكي. دا زموږ د سورت اخلاص تشریح او داغي درس، نو ان شاء الله مرګري په دې پوه شوي. نو د دې دا درس بار بار ځان سره اوري او دا یادوي ساسو کومي غلطياني هغه به هم اوزي ساسو جواب ان شاء الله په دې باندې راوړي په صحیح الفاظ باندې. نو کوشش کوئ، مهنت کوئ چې درس په باندې سره اوري او کینې ورته ټایم ورته ورکوي. نو اوس به ان شاء الله مګرو سره مونږ چې دې رابطه کوو، خو داغي نه بعد چې دې دغه درس هم وکړو د مخارجو، ځکه چې مخارج درس چې دی هغه تاسو ته ما شروع کړو پرون. اول مونږ یو مخرج ویلو، اولنی مخرج د جوفي دهن دی. جوفي دهن ویل کېږي د خولي خالي حصي ته، د خولي خالي حصي ته، او دا غینه درې حروف ادا کېږي: واو، الف، یا. واو، الف، یا هر کله چې ساکني